بسم الله الرحمن الرحيم پخپل کې ډېر کاڼي پراتی وي خلق پر سیر پر ملکونه لټوي نه زستا سره نن په مشرقي ادبیاتو کې د حق استعاره دار او منصور په والا باندې اوسو خبرې کول غواړم نو منصور نه ټول جهان خبر دی ټول خلق ته منصور نه خبر دی چې منصور دار خطره او چاته دا پته ډېر وکم خلکو ته به دا پته وي چې منصور څوک و د ده علم څومره و ډېره کم ځای اوسېدونکي و ده څومره تعلیم کړی دی په ده باندې الزامات څه و ده څومره قید و بند تېر کړی دی او هغه کم وجوهات و چې منصور په سلامت دنیا کې د حق دار او استیارې په نوم باندې مشهور شو ډیرو خلکو په دې باندې لیکل کړي دي زه په هغه کې په وخت په وخت تاسو ته دغه در کوم په اخبار جهان کې خان آصف یو مضمون لیکلی و زما د نظر نه تېر شوی و زما قدرت یاسې په زړه کې راغلی چې یاره منصور خو په شاعرۍ کې راځي او دا ټپه ده چې بیا به د زړه حالونه نه وي منصور د زړه حالونه وي په دار که نه نو ما وی که پرس که ما ته د دې پته ولېږي نو دا ولي الله چې دی ما ته ډېر زر تقریبا اوولس کتابونه ما ته د په څلور میاشته کې تن نه تنه را پیدا شو ما په دې باندې یو ډېر وسیع مضمون لیکلی و 222 صفحې مضمون ما په دې لیکلی و 222 صفحې هغه مضمون چېرته ضایع شوی دی خو ما ته په ذهن کې یاد دی او ځکه اوس هم کښېنم نو اوس پرې هم ډېر غټ مضمون لیکلی شم نن زه خالي دغه پېژندلو ستاسو سره کول غواړم چې منصور څوک و د منصور د پلار نوم منصور و د منصور خپل نوم حسین و حسین بن منصور حلال بیا په ابوالمغیث باندې دی په خراسان کې او په مارو نهر کې چې دی کله راغلی دی په دې علاقو ګرځېدلی دی دا آذربایجان او بخارا سمرقند بخارا دا د اولیاو مسکن هم پاتې شوی دی او مدفن هم پاتې شوی دی ډېر اولیا په دې کې دفن شوي هم دي نو دغه ځای ته دی تللی دی ګرځېدلی دی بهر حال زه بیا د چې څومره په کم وجوهاتو چې دی په رالو زه ابتدا کوم د دې خبرې نه چې منصور یو داسې حیثیت لري چې ما د پرستو هم د ځان د پاره مټیریالیسټو د ځان د پاره استعمال کړی چې زه منصور یم د مزاحمتي ادب سرخی یو ډېر لوی استعاره ده د مزاحمتي ادبیاتو په مشرق کې د مزاحمتي ادبیاتو یو ډېر لوی نوم چې دی هغه منصور حلاج دی پدې کې یو داسې استقامت ته پدې استعاره کې چې هر څوک ځانته منصور ویل غواړي کاغه ریلیجیس ته کاغه میټیریالیسټ ته کاغه نشنلزم وال دی کاغه بل یو عالم دی خو هغه یا سیاستان دی هغه ځانته دا مشهور شوی چې ډېر موده وشو څوک په دار ختلی نه دي خلک ما په دار کې چې منصور خلکو ته یاد شي اوس دا سرداری په سر دا دار باندې موندې شي دا سرداری په سر ته دار باندې موندې شي دا دار سر له څوک ورشي سردار شي دا هغه شی دی چې دا ټول عمر د ما په خیال چې دا په 35 غنټې کې زه دا نشم پوره کولی دا دومره بیان د دار د منصور په اخره شوی دی په خلیجی پارس کې په تستر کې د بیدا په علاقه کې په تور کلی کې پیدا شو د ده د پلار نوم منصور او د کرامت خبره دا ده چې په سلامت دنیا کې څوک د حسین نوم ناخلی خو منصور چې دی دا یادیږي ځکه چې دا د ده د پلار نوم و اوس زوی د خپل پلار په نوم باندې مشهوریږي دا ځان له یوه ډېره غټه مسله ده دا دغه کرامات دا
ایمان در اړو نه مقدد پلار چې دا تشپرستو په دا درېمه صده چې کوم وا د درېمه صده هجری دا د علمونو د حیرانې او د تصوف د کلاسیزم دغه دور ځکه چې په دغه وخت کې اسلام راغی او هغه د تصوف او د مذهب اختلاف په خپل منځ کې راوست او یو لاره جوړه شوه. په دې کې ډېرې بحثونه بیا پیدا شوې د علم د راتلو سره نور ډېرې خبرې پیدا شوې. بهرحال دلته زما موضوع دا نه ده. د ده پلار چې کله ایمان راوړو نو د هغې نه یو کال پس دې پیدا شو، آتش پرستی نه هغه ایمان راوړو. د دو کال د هغه سره یې دوه کاله شاګردي کړې ده د تستر په علاقه کې چې ډېر لوی عالم دی. حضرت عبدالله التستری رحمت الله علیه ډېر لوی عالم تیر شوی دی. هغه زمان کتاب چې په هغې څوک نه پوهېدل هغه د تصوف په تصوف کې د کلاس زمو داسې ډېر ډیپت گهرایه او د اونچایه سره تعلق ساتو او ډېر ډیپت په هغه کې ډېر زیات په هغه کتاب کې د هغه نه کتاب پټ شو. بله ورځ او سټوډنټانو جمع کړه په مکه کې وایي چې داسې چللی چې تاسو دا کتاب چا وړي نو ما لیا راکې یا ما ته ځان وښایه چې دا کتاب زما لا کې دا ستاسو د لوستو نه دی. په دې باندې زه پوهېږم او دا ستاسو ته زه بیانوم ځکه نه چې دا ډېر زیات ګران دی. چا غږ ونه کړ او یو څو ورځې پس دې په هغه جم په جمع کې ناست دی د نورو طالب علمانو سره حسین بن منصور حلاج او هغه کتاب یې راواخست او ځان سره یې راوړی دی. هغه د هغه ټولو خلکو په مخ کې خو هغه مخکې خیری وکړې په دغه ټیم چې دا کتاب چا پټ کړي او مال یې نه راکړي نو هغه دې په دار وکړي. خدای دې هغه په دار کړي او سلامتی دنیا دا پر دی. دا آغا مرد یو دا سی عذیتناک سبب اوڑا نیشی چاگا دا سلامتی دنیا دا پر دا یو دیر زیاد سبق مانین دو گرزی. سورا دا پر چکرم منصور حلاج پر کتاب حسین بن منصور حلاج پر کتاب ورک اغلا دا دا سنانتانو پر مخ که طالب علمانو پر اوڑا دی. نو هغه وی چې را عجیب خبره ده تا زمانه کتاب وړه او زمانه دې تپوس ولې نه دی کړې. په کار چې زمانه دې تپوس کړې وي نو په ما دې خیرین د زړه نه وکړې په هغه ورځ باندې دا ته څه عجیب سړی حسین بن منصور حلاج دا ته څه عجیب سړی چې ته لکه داسې کارونه کوې چې زه بیا تا ته خیر وکړم. نو هغه ورته وایي چې داسې چل دی تا زمانه په اجازت پورې نه اغوستو. نو هغه ورته وایي چې تا مانه نه راکوه کدا ما سره په اجازت غوښته هم نو تا دا کتاب مال نه راکو. دا هغه وجه ده چې بس ته دا کتاب مال نه راکو ته چې څوک پینه پوهیږي حالانکه زه په دې پوهېږم دا د راز او د نیاز خبرې دي. دا علم او عرفان ادراک خبرې دي او په دې سلسله کې زه پوهېږم. په هر حال یو پکې دا مسله وه. بله پکې دا و چې یعقوب اختا چې کوم دی هغه د دغه لور غوښته او عمر بن عثمان مکی رحمت الله علیه او ته وچ ته بدد د لور په نکاح باندې ناخلی. دا ډیر زیات مکار سره دی بل ورځ با ستا باندې او ستا ژوند داسې دی چې ستا د حالات دی دا ستا ته با عدالتونه یو څه بل څه جوړیږي دا سره وستا خلک ته بیا کوم مسلې ته ډیسکس کې کړه. نو دا د خلکو د عامو خلکو د پوښتنه نه ډیر زیات تا ته مسلې پیدا کیږي او دا سړی بستا خلاف هغه اولیا وو هغه د علم او عرفان نه بھرپور نورانی خلک وو. هغوی علم هم کو د علم سره سره خدای پاک هغوی له درجې ورکړې وې. هغوی په کشف او انکشاف باندې پوهېدل. هغه د برخې خاونده اولیا وو یوازې عالمان نه وو د هغې سره هغه د هغوی تزکیه نفس چې وه هغه هم ډېره زیاته وه. نو هغه چې کومې خبرې کړې وې هغه بالکل درستې وې او یعقوب اختا چې کوم دی هغه په دې باندې دغه وکړو دا هغه کړې وي دا دا گواهی پی کړې وي چې دا داسې دا داسې دا خپل سره را لګېدلې وو لکه دا اخته. په هر حال دوه کاله د حضرت جنید بغدادي سره تیر کړل. بیا دې دا غزنه راغلې دی هغه ته راغلې دی
په ملکونو ګرځېدلې دی، په کښتۍ کې راپورې وتې دی، او دې غاړه په هندوستان باندې راکوز شوې دی، او په چین او په افغانستان او په دغې دا نوي ازاد شوي ملکونو چې اوس دي دغه پورې دې پورې ماراو نهر چې دی هغې پورې دې تللی دی، دې ګرځېدلې دی. د ده سره ډېر زیات شاګردان د ده سره ملګري شوي، ځکه چې یو خو دا کار و چې ده به دا لاس اوچت کړو چې څوک به پسې راغله، کتابونه تاریخونه وایي چې څوک به پسې راغله ورته بیا وایي چې زما دا ضرورت دی، نو خالي دا ښایي لاس نه دی، دا به اوچت کوي بیا یاله دا خو تا مجبور کړی دی، دا ضرورت خو به ته سر کوي. نو زه پکې په منځ کې راوستی یم چې ته خدای پاک زما سفارش وکړه، هغه په دې ښی لاس پیدا سه په هوا کې اوچته و دوا به یې کوله، او درې پیرې پیدا لاس په هوا کې داسې و، خدای پاک په دغه بنیاد هم هغه سوال چې دی هغه به الله پاک منظورو. دا راته کرامالو، او دا خبرې چې کومې دي په عامو خلکو خو کې وې نه، بیا په داسې زمانه کې پیغمبر علیه السلام ته نږدې او داسې واقعه لکه تیریږي، او داسې یو سړی راځي چې هغه حج ته روان دی، دشته دا خلک وږي شوي دي، او هغه وایي چې ما سنډ وای داسې، تاسو وایي چې کجورې نشته ختم شوې خوراک ختم شو پیدا کینو کا ما سنډ وای، نو خلکو ته به داسې کړل، نو د کجورو باران په دتنه کېده. دا ټولې خبرې چې کومې دا د علما ظاهر دپاره ډېرې زیاتې د برداشت قابلې هم نه وي. اوس که په دې کې مونږ خبره کوو چې هغه دا کومې خبرې دي چې هغې ته نیچر چې دی هغه غلبه شي، نیچر چینج شي، لکه ابراهیم علیه السلام په اور کې ګرځي، موسی علیه السلام ته دریاب ودرېږي چې هغه پرې پوری وځي، داسې نورې ډېرې خبرې دي چې هغې باندې که دغه پې دا جبلت دی. اوس جبلت چې دی، جبلت ته انسان په قابو کې دی که د انسان نه بهر دی، داسې مسلې پکې ډېرې راځي، خو زه به دا مسلې پرېږدم ځکه چې زه په دې ډسکشن کوم، نو زما په خیال زر محسوب کې څه سرته نه شم رسولی. دا به وخت په وخت دا ټولې مسلې چې دي دا به زه بیانوم چې جبلت څه څیز دی او دا کم قوت دی، د دې پورې چې دا ګریویټیشنل فورس هم حقیقت دی که نه دی، دا بیا وروسته په تصوف کې خبرې دي، یا نور کلاسیک تصوف چې کوم دی پاره دی، میټافیزیکل خبرې دي، په دې باندې به میټافیزیکس په دې باندې به خبره کوو. منصور څنګه ونیو شو؟ عام خبره ده، عام یو خدا و چې دی په یو ځای کې ناستو، او یو حاجب چې کوم دی ابن قشوري هغه بیمار شو، نو ده ته وویلی شو د ده مالک ابن قشوري سره، د حاجب ابن قشوري سره نوکر، هغه وویل چې یاره زه تاله مڼه وته یاده کړې ده چې ته به مڼه خو هغې سره به ښه کېږي، نو ده ورته وایي چې مڼه خو نشته، ده ورته وویل دی نوکر ورته وایي چې زه ورځم، زما یو مالک دی زما سره، زما یو وظیفه مې ترې پخه کړې ده، یو ملنګ دی او یو درویش دی فقیر دی، زه د هغه نه مڼه راوړم، هغه به تاله مڼه چې خدای پاک ته سوالي کوي پاسات منظوریږي، او تاله به مڼه وغواړي د خدای پاک نه د الله. خو ډېر عجیبه ته خلک وو، ډېر زیات لکه دې خبرو ته نږدې وو، پر ریاضت او په دې خبرو اترو په دې سلسله کې ډېر زیات الله ته نږدې خلک وو، خدای پاک به دغوی سوال پوره کوو. دې چې ورغې را عجیب داسې دا مریدي ورغې، نو هغه ته یې وایي چې یس زما دغه چې کوم دی دا مالک مې ناروغه دی، او د هغه دپاره مڼه په کار ده، مڼه په دنیا کې شته نه، ځکه چې موسم یې نه دی. نو هغه ورته وایي چې یاره زه د الله مڼه را دمکو، مڼه درله زه زه چې مڼه تاله درکوم، نو د دې خو زه په مخ دې فرض شو، عجیب شو په مخ، ته زما مرید دی، هغه ستا مالک دی، په ما د ده تپوس کول واجب شو، زه ورځم چې د ده تپوس کوم. چې کله تپوس له ورغې، نو هغو ټول سلاطینو عمرا حاجبان ګورنران دا ټول خو په قصر ګلخانه کې موجود، پته ولګېده چې هغه منصور چې هغه په منصور په نوم مشهور دی، حسینی نوم دی، او ډېر ناقلاره بنیادم دی، هغه نن حاجب ابن قشوري له راغلی دی، او د هغه تپوس کوي. هغه ته یې وایي چې څنګه یو بیمار یم،
وچ استاد دي نوکر ماته وچ مڼه ولا پکار ته ما چ مڼه ولا ولي ولي وسه بول مڼه بولا ته ور کو خوچ زه ته پوسو کما ما مر پرس کېدل پدا غټم کې بيبياني مرا را رسیدلې او د ديار له سوکالو ابو الفضل المقتدر بالله ابو الفضل جعفر چې دي ا د ديار له سوکالو په عمر کې دا شوی و دا ا د یوزل دین انقلاب راغی دا تختا یو دغه پیدا شو دا تختې نه صبردارم شو خو هغه شورش بیا را پد پش ټول واقع خيار د زنانو په لاس کې او بادشاہ تاریخ وچ بادشاہان اسی کارو بادشاہ په لاس کې ټول تړل پرانستل بخښ کوو زنانو ټول را باندې شو چې کله دې راغې د ته وچه دغه دا مڼه پکار ده نو دو هغه قلهو بدرې غلط وي او لاس وي چتو خلا په کله مڼه ورله علما په دغه ټیم کې موجود و هغه ته وچه دا څنګه دا رقم دی دو ورته چې دا خدای پاک د جنت ته ولېګل دا پاره وی چې دا تعالی راغله دا ته په جادو را واسطه کدا څنګه تعالی نو ته چې دا ما په خدای پاک نو وغوښته خدای پاک د جنت نه مالا دلته اجازه ودا چې دیو پر دې په خشک ځان جنت نه وله هغه چې څنګه کولا وکړه منه کټ کړه نو پاره کې چنجر وته بس هغه له کار ټوټ هغه خو په منصور صداق لګول یا زه نغه کول وختل پیدا کول وختل د منصور په کار کې وچې دا پدې کې چنجي سکه جنت په میو کې چنجي نه دوه ته وچې کله دا دار بقا نه دار پنا تر اټم له دار پنا چنجي پدې کې ولګې لکه څنګه چې د انسان سره د دنیا په سی پی سی نور لګېږي دا که پدې کې دا چنجي وش یو دا وچې چا په جواب نه شو بیا چې کله دی ونی وښو عام یو خسي راپورټو زما په کور کې زما راپور سره خواته نشا خلک راځي او ملنګ ناس دا سره د دنیا خلک راځي او دا سره کینی پڅې سره پټ پټ خبرې کوي دیونی ویش اونې ویش او داغه د دوه کسانو په دې جګړه وا سلمان به چې زب زما سره او دیبل به چې دا زما سره کم چې وزیرو د وزیر مالیات حامد اغه وچ دی په ما سره حامد هغه ځان سره اوسو ته د دې لپاره چې هغه شومپلتو د خوشال ویل دي چې دا هغه په مرګ ثواب ګټلې بویا چې سوزي د شومت غاړې ګرونه هغه دې شوم دنیا دم او هغه د سرکاري خزانه نه ان ځنه خرج نو هغه ځان نه تاسو دوړه کته چې هغه خلکو توجه دي پدې باندې چې کوم کرامات د مطالعه مشهور شوی دوه خبرې چې مې د ضرورت پر ټولو خبره نه کوم ځکه چې دا یو دیګ خبره د پوبو د پاسا و چې پوبو د پاسا روان یو سړی وری دی چې پوبو د پاسا دی په داسې ځای کې سړی چې په و روان سین دی دغه د روان کو دی په د پاسا دا سره روان دی لکه په روټ چې زی نو یو بنی ادم لیدل دی نو هغه ته وی چې ته په دې وبو د پاس د 10 راړې او ته په چې خزر کړل ما ماته پته نشته و چې ته په وبو د پاس غور وته سپې دې لمنې نشو د پاس په دې لته تر ګل روډ را روانې دا یو خبره ما په دې کتابونو کې لوسته بل یو ځل علماء په پنیر کې او بیا را په اوسل خانه کې پنیر کې د علماء چې څنګه اوسل خانه کې علماء په پنیر خو بد علماء او دې را روان دي د اوسل خانه نه تولیه پسر را چولینا نو یو سڑی رو لگه در او دل گزار برکا نو دی پسی را واپش دو اتوی چه دا گزار تا مال را که لکه وی خندل کوری تیلی ولی برکا پدی لازا نو آغا و تیل چه دا ما تیلی برکلا وی خمامی که خدا تا مال ټیلر راغله نو بس کتا په خپل دا کار زماره تسجیل د پاره کړی نو لاس ته وټشه او په مخ ته لاړ دا غینه پس دا په لاس باندې سخت درد راغی او واپس خنه شو هغه لاس مې کچې دورا باندې ده او کمې ده دا دغه زار هغه تا رسیدلی دا یو خبره په جیل کې چکل دې جیل ته شو په جیل کې ردم مبایسي شوې دي جیل کې وتا
دا سې دی خبره په دې کتابونو کې لیکلې دي دا ما چې کوم لوستي چې هغه به حیران دي جیل کې په سلامت کمره کې دی دی په سلامت کمره کې دی دوه غټ شوی دی دومره غټ شوی چې په سلامت کمره کې دی خالي راځي نو بس هغه چا چې ول سره وړي وره و ورته وره کړ لیکړې وې ویارې چې داسې هغه ته چې چل دی نو دی بیا په خپل حال باندې اتل دغه شوی په خپل حال چې وې په سره بیا عجیبو واقع دا هم لیکلی کیږي دا زما په خیال تذکرۃ الاولیاء کې تذکرۃ الاولیاء په دو کې دا ذکر دی روکوفسکی چې دی روسی هغه هم تذکرۃ الاولیاء کې دا ذکر کړی دی هغه هم په دغې باندې خبره کړې ده نو دوه تذکرۃ الاولیاء دي یو روکوفسکی او کرچکوفسکی هغه روس دی هغه په دغه خبره کړې ده په دغه خبره کړې ده خو هغه په کشف الماجوب کې کړې ده کشف الماجوب او تذکرۃ الاولیاء دا دواړه چې کوم دي یو د داتا صاحب دی او یو د فریدالدین عطار دی او هغه یو د کرچکوفسکی دی او بل چې کوم دی هغه د ژوکوفسکی دی د روس دا دواړه نومونه یو شان دي دا به یو دی نو په ترس کې تلویا کې دا غلي کې دا د فریدالدین عطار دا خبره لیکلې ده چې د جیل نه وته کمره تعالی وا بیا غراب چې ته چرته تلې وې چې بس ما کار هلا دم د سر په دې مشهور شوې ده دوه خبرې په دې کې جوړیږي زما په خیال زما چې کوم خیال دی غلا دی چې حسین بن منصور حلاج د منصور سره چې د حلاج ټکی لیکلې شوې ده نو بیا د دې په یو نظر کې دومره د دریو څلور میاشتو روی چې کومه ماری چې اغا وهل د دې سره دا خبره هم تړلې ده چې اره څو سړي ته وی چې ما په نشاپور کې چې سرکار نو هغه سړي وی چې اره څو وزګار نه مزه ده د ماری چې هغه ما په نندابو نو ته چې سرکار بزو کوم تا غا تاواز کوم چې هغه تاواز کوم واپس راتو نو هغه ته دومره مالو کوی شو چې په څلور میاشتې کې باغ واله نو هغه وی چې دا خو زه خیرم چې دا لږ څنګه چل دي نو وی چې د حسین سره دا ننداب رحمان بابا هم وی کنه چې اورنګزیب او شاه جهان غوندې اشراف صدقه شه د منصور غوندې ننداب هلته هم د منصور سره دا ننداب نوم راغلی دی او حسین بن منصور حلاج دا څومره کتابونه چې لیکلي شوي نو حلاج چې کوم دی دا د منصور سره راخستې شوي دی حلاج چې کوم دی د حسین حلاج نه دی راغلی بلکې حسین بن منصور حلاج چې کوم دی دا په دې کې راغلی دی دا د دې خبرې نه معلومیږي دا چې دا د دې کار چې کوم وو هغه د علاجه کار او د ابا وطن نه بده دی دا علاجه کار د دې وجنه دی ته حلاج وایي چې زما خیال ته دی بیا دې چې کړه جیل ته تللی دی نو نه کال دې په 300 کې جری کې نیولې شوې دی په 310 هجری کې د بیا نو شوې دي د پدار خطرې دي لوی ماسینیون په د باندې ډېر لوی کار کړی دی علامه اقبال دوه ځای چې کوم نه د خدای علامه اقبال ټول شاعر چې په دوه تقسیم کې کنا نو لمبه شاعر چې دا غدا د منصور خلاف دی اخره کې د منصور سره جمع تلې دي هغه وجه دا ده چکل د پګول میس کانفرنس کې په برتانیا کې په لندن کې ګول میس کانفرنس کوونو لوی ماسینیو د سر میلاو شو د سر خبره ترې وکړه دی په دې پته پوهه کې چې په مشرق کې منصور یو داس سره دی شو ما بیر سر سره دی هغه په دوه کتابونه دي د لوی ماسینیو په د باندې ډېر لوی ریسرچ کړی دی د چې دا کتلې دی 1966 کې هغه مړ دی بیا 1930 کې د سره ملاو شوې دي او د راهې متاثر شوې دي نو علامه اقبال چې دی هغه بیا چې کله لوی ماسینی خبرې کړې دي دا خبرې دي نو دې بیا دا سره جمع تلې دي اول دې دا سره صح مخالف دا د منصور مخالف او پسې مخالف خلق علم او ارپان ته ګوري چې په دې علم کې نوې خبره څه ده یا دا ټیک ته زماده عقیدې زماده مذهب زماده د دغه سره تعلق پورې کړه نو د دې یو دوه خبرې زه په خپل ځان کې سوچ کوم چې دا دوه خبرې چې کې مې دی هغه د عام خلکو د لوستو نه وي او د دې 47 کتابونه دي یو خدای چې د خدای پاک سره کومه
د شیطان او د خدای پاک مباحثه په خپل تاسین په خپل نظمونو کې ور کړی ده. نو دی وی چې خدای پاک وته وی چې سجده وکا هغه وته وی چې نه زه ولې سجده وکم؟ انسان ته سجده وکم؟ زه خو وحدت منم، وحدانیت منم، زه تا منم، ستا سره شریک زه نه پیدا کوم. د دې خبرې زما ذهن دا وایي چې دا داسې خبرې دي چې لکه خدای پاک په نجزه دی او شیطان په جایزه دی. دې خو سپا دا خبره مه زه ته دا خبره راخلم چې ته دا وایې. دا نمونه خبرې دا وښیله. بیا موسی علیه السلام د موسی علیه السلام او د شیطان د دواړو خبره یې کړې. موسی علیه السلام ورته وایي چې ګوره ته دغه کوه او لکه شیطانی و داس مکن دی و توی چی ما خو غلط کنه دیگه و چی تو خدای نینکار دی و توی چی ما خدا خدای و کم ما تو شوی دی مثال سلام و توی چی دا خدای پاک کم مانا نو شیطان و توی چی زد دا خدای پاک کم خو ما مانا لی دی چی آقا دا عبادت قابل دی ما تاوی چی دی دی انسان تو سجده کنو ما وی چی نا خدای پاک زد تا سجده کنم تل بی انسان دوم ربی نده دا دن گناون سلسل گی نو ما خو باغه ټیم کې ټیک کار کړی دی. دا منصور وای په خپل تاسین کې هغه دوسری کټ تیسته کې تاسین نه پدغه کتابونه کې دا شتا. نو موسی علیه السلام ته دی ویل چې چا تا څنګه کارو ما د خو انسانيت کو چې د ته سجده وکا ما و چې زه ته اړو ګورم او تا ته چې خدای پاک وی چې دی غر ته وګوره نو تا غر ته وکتل پکار چې تا ویلې چې خدای پاک تا ته ګورم زه غرونو مرونو ته نه ګورم. خو دا هغه نمونه خبرې دي چې د ده په شاعرۍ کې پرتې دي. زه ځان نه کوم دا زره زره تاسینونه د ده مطالعه ما ډېره زیاته کړې ده. د ده عربیه بلا شاعري ما کتلې ده ډېره زیاته شاعري ما د ده او د خیام لوستې. خیام هغه فارسی کې ده او د ده په عربیه کې ده. ډېره خوږه شاعري کړې ده ډېره د کمال شاعري کړې او 47 کتابونه دې سړي لیکلی دی. هغه وخت کې وسل به کتابونه چې دا به نمونه واقع ده موجود دي واقع کې کتابونه شته څه سر وړل دي. بهر حال دا ټول خبرې چې کومې دي د مطالعه خرابوند شي او دې هغه وخت کې خلکو ځای په ځای دغه بیا بیا څه چلو شو چې دې کله نیسي وینیو او د ده خلاف بیا فیصله کیږي. نو ابوالفضل جعفر چې دی مقتدر بالله د دونوم دې دې په فیصله ورکړي چې دې مړ کې بس اولې په دو او 1000 یو زر دورې دی وای کده مړ شټې ته کده دې سره مړ نشو بیا دې بازار کې دې بیا پات سي دې ډیرو خلکو دې دغه ګڼلې وس یو کس ته چې حضرت سلیمان ندوی سلیمان ندوی وای چې د شوبد عباس دی د مار په پیل کې غلی کی چې دی صاحب دی جادوګر او د جادوی دا وای چې هر د پکاراچې دا د کراچې دی بل باندې کړه دی کوزیدو په دغه باندې په هندستان کې ډېر هندستان کې کوزیدو. نو د سر چکم کسان هغه وای چې ډېر ښه ډېر پاک نو جادوګر په پاک کې دی نشي مداري ته وګوره په کال کې چېرته نه لامبي را تور پانډې نیولي. نو جادوګر خواړو دا کېږي نه چې جادوګر دی هغه چې جادو پخوي نو هغه به دنیا بس خوالي کوي ځکه جادوګر دی چې وایي کله سلمان نه دي و چې دی کله کاره په دغه کې راکوز شو په هندوستان کې د کښتۍ نه. نو یوې بوډۍ ته وایي چې بوډۍ دلته به چېرته جادوګر تاته نه وي معلوم او ته چې ته پیسې کې وي چې زه ته جادو زده کوم دا مارې په اپریل کې راغلی. نو هغه بوډۍ سره ګولۍ په لاس کې وه د تار ګوټو سره په لاس کې تار ګولۍ او سره په لاس د هغې یو سر یې دله ورکړ وایي چې دا ونیسه چې یې ونیو هغه بوډۍ هغه تار په هوا کې پرېښ هغه تار د سترګو نه پنا شو منصور په لاس کې نیولی دی منصور حلاج یو سر او خپل سر په هوا کې لاړ د سترګو د نظر نه پناه شو هغه ټوله ګولۍ چې کوم وه هغه ختمه شوه بره لاړه. بیا ورته وایي چې راکه دا تا
تارونی صاحب او تار هغه نیولی دی او دا بوډۍ چې کومه ده په هغه تار باندې وخته او دومره لرې لاړه چې د سترګو د نظر نه پناه شوه او بیا په هغه تار باندې په کشېدو راکوزه شوه ورته یې وویل چې تا ته داسې جادو در په کار دی. دا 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 حضرت سلیمان سی سلیمان نه دي دا خبره کوي. مولانا اشرف علي تانوي خبره کوي چې مونځ یې اوپېره کوو نو څوک ورته ولاړو تپوس یې وکړو چې ته خو ځان ته نلحق وایې نو ته دا مونځ چا لرې؟ ته خو ځان ته په خپله حق وایې چې ته حق یې نو بیا دا مونځ چا لرې؟ نو ده ورته ولاړو چېرته دی سلام وګرځو سلام وګرځو دوی ته دا تپوس وکړو نو هغه ورته زما بیرون زما د اندرون عبادت کوي او بس په ودرېد په مانځه اوس د بس څلور سوه رکاته نفل کول چې حج چې کله دې ونیوې شو نو د بیا شپږ سوه رکاته نفل کول د کمال خبره داده چې په سلامت بغداد کې د ټولو نه زیاته ښایسته ښځه جینۍ رانیولې ده او هغه په جیل کې د ده سره بندیوانه کړې ده. د هغوی نوم دی بنت سمري. خپل نوم یې نه دی معلوم خو بنت سمري لکه د سمري لور بنت سمري د سمري لور سمري د دې خپل نوم څه دا تاریخونه نه دی بیان کړی. څلور میاشتې پس په استغاثه کې تپوس کوي هغې ته وایي چې تا دا منصور حالات څنګه ولید؟ نو ورته وایي چې زما سره خبرې کړې نو د عالمانو بیا خوا هغه شوه چې یاره د شرې خبره ځکه چې دا خو د ده دغه نه دی دا د ده خو په نکاح کې نه ده ناست چې دې ور سره خبرې کړي دا خو بارۍ ښځه نو دې ورته څه وایي دا ښځه ورته څه وایي وایي چې زما سره خبرې کړې دي نو وایي چې تا ته څه وایي ویما ته وی چې تی اور ځان کر په پوړو را کوزی دي زما د لور سره ویلو به کولې بیا غنه په پوړو باندې چې زما د لور سره ویلو به کولې په پوړو کرا پوزو شو نو کومه خبره چې دې پیټی نه دی په شک یا غدا غد لور په حیثیت باندې دا سره په چیر کې بیا و چې ماته دا ویلې دی او پس ته دین بیا سلور میاشت وشو دې بنده ماته کتلې نه دي په دې سلور میاشت اوس چې یو سړی داسې دومره تزکیه نفس کوي چې هغه ګټې مډوډۍ خوري زر رکاته نفل کوي او کارو سره دا پروجي دا هغه څه وجودي او خوراک یې صحیح څلور وڼو طرفو ته د ډوډۍ راشي په کوزه د پاسه پرته ده مخکې ته درې بوټو اوبه وڅکي بیا څلور وڼې وخوري د ډوډۍ نه مطلب دا شو چې ما څلور کونجې دنیا وخوړه داغه ډوډۍ نه څلور غټونه وخوري څلور طرفه څلور نونه او بیا په سټیم کې بیا په درې غټو بوس کې بیا خلک تاغه نه هغه کوزا او ډوډۍ داغه نه بیا اوچته ولي شي ډېر زیات کمزورې نری وچ د یو گزار سره تا وی چې دی با د دې سره دغه شي د دغه نه مخکې شب دی چې کم دی هغه ځان په لیوانو کې اچولې مولانا شبیر رحمت الله علیه هغه د درازو نه از ملګری شب دی بیا گزار کړي مولانا شبیر رحمت الله علیه چې کله اکتفا کېده نو هغه په گزار کړي پوړو کی گاډیو ته چا کړي و وی چې دا دیو ته وی چې دا تم را چا دی ګوري واله وی چې بس تا په دړه په سر باندې تا کاڼي لګي ددن مخ کې دد په یو مرګره ابن عطا چې کوم دی هغه پنځه لس ورځې مخ کې پریمان کې او جلې شوی کله چې دې بیا پانسی کیږي نو دا پانسی سره بیا دا جنید بغدادي چې کوم دی هغه له راغلي جنید بغدادي سره متعلق یو خبره ده. جنید بغدادي سره دا خبره ده چې کله دغه وشو دا منصور ورته ویلي وو چې ته کله زما باندې فیصله کیږي که نه نو ته به په هغه ورځ باندې د دغه د تصوف د صوفیانا حلقه کې بنئ ته به په شریعت باندې اکتفا کې او هغه چې کله په هغه باندې فیصله کېده او په فیصله کې د حضرت جنید بغدادي رحمت الله علیه د دستخط ضرورت شو نو هغه ویي چې زه پس د تصوف په لباس کې یم زه راځم کور ته لاړ د تصوف لباس بدل کړ او دو علماء ظاهر مشکل کرا
زکه چې مقتدر بالله وی چې دی په خامخه په دې دستک کوي او مولانا یوسف چې کومو چې کوم لغه کولا په سره کولا هغه هم دا وختل چې رضانه هغه جج چې و هغه چې قاضي چې رضانه مسلې واړي و دې غټو غټو خلکو ته ورکوږي چې زته لاش او حامد بن عباس هم دا وختل چې زته خلاص مرچا ته ځان خلاص په خبره کې دولي ګل شو چې دې زر کوړې وه کدی مړن شون پالسی کې دنه هی ورځ دا پاسمان کې بادل چې کم دی نو دا وریا زده ځای پځای او داسې یخه هم دی ورځ دا دې په دغه کې را وسته په استه پاسه سوکو د چې اس ولی د چې خلا کولی دو کوټوال محمد بن عبد الصمد چې د ولی چې هغه راغی دی بوس بیا یې بس دې په خپل ځای پاس په خپل چکه کې وې چې بس یا مونږ لاړو او په لان کې دو د قدمونه غسل را روان کله چې دې دغه ته ورسېد او باب قار په روب کې دی راغی سار دې د جیل نه رستې شوې دی او د مازیګر پورې په اس باندې دې ګرځولې را ګرځولې شوې دی دغه ځای کې او د دنیا را چلې دا خلک خبر شو ډېر زیات شاګرد ډېر خلکو له وظیفې ورکړې او ډېر زیات خراسان چوک ورته ویری شپ بغداد کې خراسان چوک پاره کې دې پدار باندې و خو ما زیګر ودا ما خان پرې منځ کې دوه تا پوسونه د دنه شې دي یو تا پوسې دا شې وې دي چې ايش څه ته وایې شي دې ورته وایي چې وستا ډېر معمولی وړو کې امتحان کې دواله دې لګي صاف تماشو کا دغه ايش بل تا پوسه دا دې وړو کې امتحان کاری بل تاسو صدا شوې دي چې اسخره خان خوشاله دي چې منصور به خیر مسپدار او اسخره دا سړي چې ابو جړي دا ابو سترګونو وخت به وي سلګې وي پتا پسې خبر دي پدې کې کم خراب با خره منصور ته جواب ورکړي چې کم خراب پما پسې پما خوشاله دي دا به دوه سبب یو ثواب یې دو شو چې د شریعت اکتفا کیږي او بل دا چې دوی د شریعت په اکتفا کې دوی خوشحاله وي نو په دې خوشحاله باندې خدای پاک هم خوشحالېږي چې په شریعت دوی خوشحاله دي د دې دوه ثوابونه شو او کم خلک چې په تا پسې خفه دي او جاړي دی پسې وایي چې دې خلکو ته هم ثواب مېلو ځکه چې دا زما په حقیقت پوهېږي د دوی خلکو ځان نه پراخه ده د الله سره وس بیا چې اوی احمد په سره خبره کړې کړي دي بارا پد باندې اول دکانو په پلیکر کې نشتا په بیان کې نشتا چې دا څنګه او په دکانو باران شروع شو دکانو په باران کې مولانا شبیر رحمت الله علیه راغ او هغه په دې وړو کې گزار چې ګل گزار ته خلک ویلی چې ګل گزارې دي وړو کې کان گزارې پیو د چا کړه نو هغه دې تاسو په هغه جلات او هغه کسان چې کوم ناسو باغ ځکه وزیر حامد بن عباس هغه ته چې دا څنګه تا دونه چا ولي والا په تندې دې دو سیری او دړې کانې د مانه ورې دې لیدې او د دنیا ولې دې مانه رحمت دې باغې تا هغه نه دیکړې او د دې او ته چې تاسو نه خبر کړ د دوه گزار دړې په تخته لګې هغه مولانا شبلی دې اکتفا کولا او هغه نه پس ته مولانا شبلی بیان دادې چ هغه خپل اقل ذات ورسو منصور او زه خپل لیونتوب بچ کړم که ما ځان نه ویلونی کړی زما به دغه حل او چې کوم حل د ابن عطا او پنځله سره مکه چا بل ملګری چې هغه کې شهید شو د دې نه پس بیا زر پوړې دی لګېدلې زر پوړې والے شوې دي چې شپږ سو پوړې د وخوړې نو دې جلاب تا دوی چې زه د ته یو لږ کومه یو وصیت ترته کوم نصیحت ترته کوم او چې پتا شي ټیم کې د نصیحت کوم چې هغه څنګه نصیحت وو نو هغه وی چې مو هغه ته وی دا هغه وزیر تا کوم وزیر چې دې کې واسره وو هغه شومړک وزیر چې وو دا سره بیا وروسته
دا دغه و چې دا سره د سره وشو د دې په زر دومره دغه سره زیاتې شوي دي. هغه بیا داسې مړ دی د ابن خلدون، تاریخ ابن خلدون د هغې په هغې کې هغه دغه بیان کړې ده چې هغه چغې وایي چې خلکو را تېر کړی وو. تاریخ ابن خلدون کې هغه وایي چې ما چغې وایي چې را شه ما څوک مړ کړی که نه، نو زما وجود ټول زرې زرې شوی دی او دومره ګوتې رانه پرېږدي، خپې رانه او لاسونه رانه کټ دي او څا رانه نور دي، څوک را شه خلکو ته چغې وایي چې زما دا مرې کټ کړی چې زما دا درد دی که نه دا لږ کم شي. دا هغه سره بیا تاریخ ابن خلدون کې لکه دا ما سره پرتی هغه دا خبره کړې د دغه سړي په حواله. هغه ته یې وایي چې دې خو څه نصیحت کول غواړي، نو هغه وایي چې نه، دوی به تاسو ته وایي چې په درې دجله چې ده په دې کې د سپینو زرو د سرو زرو اوبه روانې دي، خو دا به بالکل تاسو نه منې، دا به نه منې. نو او دې دمېله مه ورکوه، دمکوه مې دی دمکه ورغواړي، بس هغه نوکر بس هغه ووړو زر کوړې پوره شوې، زر کوړو نه پس هغه یې سم نه شو هغه ټیک ټاک، ځکه چې وجود خو دغه وو نه. نو بیا سې چور وکړو چې او چې څنګه ورغې اوله، نو چا ته مې وشه جانې ماز راوړه، اول یې په دار ته وخاندل په زور چې کومې تختې ته دې ورخته که نه، دې هغې ته د خندا نه پوه شو او بیا به رکم ماله سو دغه راکړه زه یو دوه رکاته نه پل کوم. نو چا ولې دغه ورکړه هغه جاني ماز ولې چا ورکړه په هغې باندې خپل دغه چې یاره هغې عبادت د ده لاسونه چې کوم دي دا اول ته یو لاس کټ شو، بیا دې بل لاس کټ شو، په دغه کې دا نه دي لیکلي، په ورقه کې دا نه دي لیکلي په فیصله کې چې یا دې تاسو پکاڼو ولې، خو پکاڼو باندې ویشتې شو او بیا د دېنه سلسله وار یو یو اندام کټ کېږي، یو لاس یې کټ شو، بیا ته بل لاس کټ شو، دا دواړه لاسونه چې تې کټ شو، نو په دې ځینو کې ته لاسونه کټ شو، نو دا بونډي لاسونه د وینو سره راواغاسته، نو په مخ مکل، نو دغه ځای ته تپوسو چې تا دا په مخ باندې لاس ولې راغ کړ. نو ده ورته وایي چې ډېره اینه مېره دې وجود نه لاړه، چې اینه ولاړې شي نو بنده زړېږي. نو اس نه چې څوک دا ووایي چې دې ویارې د ویارې نه چړ شي، نو زه وایم تیار زه زیړ نه یم، زه سورې مه ما کې خدای نه د کمی په وجه په ما کې په زیړوالي پیدا شي. نو اس نه چې خلک دا ووایي چې دې ویارې نه زیړ شي، نو دا یو چاره دام یو قسم په خپل وینه باندې وکړ. بیا د دنه پس خپې پرېږ شو دا آخري ټکی دي چې زه خو په عالم عجایبات کې مرغوبات وینم، او دې چې لاسونه کې کټ شوي دي نو ده په زوره خاندل، نو ته چې دا تا وخاندل ولې، وایي چې ما وخاندل په دې چې تاسو زما د کوم وجود نه کمې راوسته او تاسو کم که هغه د هغې نه نور غټ شوي دی، پوره شوی دی، مکمل شوی دی، ځکه چې زما عقیده هماغه زړه عقیده ده هغې کې څه فرق نه دی راغلی، نو په تاسو پورې خاندم. بہرحال در دا پھر ٹکری چیز پالم میں آ جائے بات کے مرغو بات بھی نہ کل اچھے دیکھ پانچ شبے دنوں دا دے دا افسانے بھی ہم بلا کسی پیسے بیا دے کتابوں ہم را بستی گا اوشتا پکے اداری سے یارا دا دے وینو بچھے والے ان الحق یو یو ساس کی بان الحق ہوئے نو کل اچھے دے اسے دو ویچی دا دا بدے کہ ارگڑی را ارگڑی گا دا بسنگ چل کی گی نو او بیا ماسپتن شوی دی په دې دومره وخت کې بیا ماښام مونځ ټیم کې لکه دې پانچ شوی دی او دغه شوی دا چې شوی دی بیا دې سېزلې شوی دی چې را دا نل حق ته آواز ختم شي. بیا د دې ایره راغستې شوی دا چې را دا په هغه شان ایره اوس هغه آواز کوي، نو دی بیا راغستې ده او په دغه کې به دجلې دی اچول دجلی ته چې دا چولې شوې ده، نو دجله په یو په یو په یو دغه کې په یو روغ کې راوچته شوې ده، راغونډېږي یو زیاته اوبه مخکې نه ځي، دا هر طرفه رایو کېږي، بغداد ته لاندې دي دا پې د پاسې دی، نو د بغداد چې دی دا وړي. یو بابا دی هغه جړې وو، هغه وایي چې مال دغه را کړې وه دا ما ته هغه ویلي، او دا هر څه چې په هغه تېرېږي دا باغ
داغه په نظمونو کې داغه په جون لیکلي شوی شوی نه دي دا نه چې کنه داغه نه پس بیا چا لیکلي دي داغه په کتابونو کې دي چې ما ان الحق وبې او زه په ان الحق باندې پدار شو زما وینو چغې والې زه اوسېدلی شوم چې دا ان الحق بل شي دا تاسې نه ما سره د دې هغه ترجمې پرتې دي بیا زما سره زه بیا اوبو ته واچولی شوم په دریا دجله کې زما اغه بابا وو چې مالې خلک را کړی و چې دا خلک به ته دغه ته وخه دا د دجله پر اخ پاسي دا وو خلکونی نو دا زمرا خلک و ته وخه خو زه خلک و ته نه ما دې پکې ویز اغه را غیر کو ته وچ ورشا خلک تبا کی او چې تبا دي چې نه تعرف منصور چې مال منصور را کړی و چې زرا بغداد خلک سره ما ډیر مینه دا زرا بغداد خلک تبا زما خلک به وته وخه دا غي سره به دا وکی او ما غسو شو هغه بابا بوت هغه مرید دا په سرګو په جڑا سره سترګې دوه کوټه کې راغې او هغه د دجلې په غاړه وته دې هغه خلک وته خو ولا چې دا منصور خلک نه دا غي نه پس هغه وکی نه ته منصور سر چې دی هغه درې ورځې یو پول دی هغه په چو کې یو پول دی او په پول کې درې ورځې دا سر جوړل او سره دا لیکل شوی چې که چا هم د بغاوت اواز وکړو نو دا به هلی دې سر ته ګوري د دې نه په درې میاشتې د هغه سر په نیزه کې وګرځولی شو په سلامته دغه کې په سلامته مشتق وستا کې وګرځولی شو په خلیجي بارس کې او په بغداد کې او په دې ګټه پر علاقو کې څومره دا دمامه بواله شو نغاره بواله شو چې دا منصور دی ده ته وګوره که چا هم دا عباسي دور خلافت خلاف اواز اوچت کړو دا بهلي کم چې د حسین بن منصور حلاج شو د خلکو د باولو لپاره د خلکو د یارولو لپاره نو دا د مزاحمت د مزاحمتیا د لپاره دار منصور چې کم دی دا یو ډېر لوی استیار ده دې استیارې جبنی نه د جبې لحاظ ختم کړی دی د د پارسی او د عربی د دونه په دغه علاقه کې ویلی شي د تستر علاقه د آبادان دی او بیا نغه دی د عراق دی نو په عراق په بغداد کې عربی ویلی شي او د دوی په دې خلیجي پارس کې عربی دغه ځای کې عربی او پارسی ویلی شي نو د دو یو داسې استقامت دی یو داسې مقام دی چې هغې د جغرافیایي حدونه ختم کړي دي څوک په هندوستان کې په چین کې دی په مشرق کې څوک پارځای کې دی هغه ځان ته منصور ویل غواړي نو قامي روایت ختم کړي دي قامي بریدونه رڼولي دي بیا جبني بریدونه رڼ چې کومه جبه چې کومه ده دې پارسي باندې او دا عربي زده کړې ده د ده ټوله شاعري په عربي کې ده خو په پښتو هم ده دا شی ختم شوی بیا جغرافیه هم ختمه کړې ده دا حدونه بالکل دې اختیارې ختم کړي دا د مشرقي ادب ځانګړي منفرد استیاره ده څنګه چې مذهبي استیاره ده دغه سدا حق او دار منصور استیاره چې کوي دا د دوه خبرو نه دي درې میاشتې پچ کړه ډیره واپس شو نو د مقتدر بالله مور چې ده هغه د ځان سره په سندخ کې دا د یو کال پورې کې او د خپل قبر سره خوا ته ولا قبر وګړي چې دا بر منصور د سر قبر دا زما خبره هغه ځکه چې منصور خخ کو د منصور سرخ خو او خواد او سر داغی قبر دی دور وزیری د منصور پا بغداد کی یوا دا ایره دا چرا دجلی پا غاره دا دور وزیری دا دیسوی یوا رو دا چی کم دا یوا قبر دا دو دا در دجلی پا غاره دی چی کم دا دا ایره خخ شوی دا او کم دا چی دا دا سر خخ شوی دی انو آقا پا قصر گلخانه و پا آقا لگه که خخ شوی پا آقا زی که خخ شوی چی پا کم دا که بادشاهان خخیگی و دا آقا زی بادشاهان پا پیراک نو دا د منصور په اخله کې زه د حکومت زه د دې په حواله باندې د پارسی او د عربی او د اردو او بیا د پښتو شاعري راټولوم او په خبره کوم نو دا خبره په ډیره زیاته ودی شي تاسو سره مې دا خبره نن شیر کړه او زه تاسو نه تاسو که سم تاسو په ځړ کې یا په ځکه څه خبرې نو بس ما ته هغه تاسو کولی شئ او په خپل کې ډیر کاني پراتی وی خلک په سیر پسې ملکونه لټوي.